بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان، امید لرم تاسو به روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزو کې. دوستان سوات منګوره کې وی قضې پیسو په للچ کې خپل خاوند قتل کړ او خپل اشنا سره وتښتېدل. دې قضې اخر دا کار ولې وکړو؟ که تاسو دې خبر باندې ځان خبرول غواړئ، مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې وګورئ. او چې کوم مونږ ملګري مونږ په چینل باندې نوي دي، هغه دې مونږ چینل مخ ځان سره سبسکرایب کړئ، ټالې نشان دی چې مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغه ته اسانۍ سره ملاو شي. دوستانو، د واقعیت د سوات منګوره چې وی قضې خپل خاوند صرف خپل اشنا په خوله باندې قتل کړو، چې هغه وتویل چې زه د ډیره مینه کوم، ته خپل خاوند قتل کا، ما سب و تختی اور منگ بو وادو کو خو اغا اشنا و سا دوکا اوکڑا اور اغی دوکی پا نتیجے کی دا خز خپل پولیس و تا ویرا قلو اور خپل بیان و تا ریکارڈ کرو دا خاوند ما خپل قتل کردے اور ما پا اشنا پا خلی بند میں قتل کردے اور اغا اشنا ما نے پیسے واخذ ہے اور اغا رنا و تختی دلو اس اغا رتا نہ ملاوے گی. دوستانو، پولیس و اشنا ہاں گرفتار کو خزا گرفتار شولا. اور دوستانو، مونگ تا دین اس سباک ملا شل اغا خاوند چی دقی خز دے پر مینات کولو چی ما خز خی کپڑی اوگندی ما خز خ خوراک اخری اغی دے پر اغا مینات کولو ماخذ مستقبل خوی اغا خزا لگی اور پیو پردی سڑی دے پر خپل خوند قتل کئی چے یو نا محرم دے پر خپل محرم قتل کی. دوستان، دینا زیاد افسوسناک اور شرمناک واقعہ با مونگ معاشرے کے نورت سے کی چی خزے خواندان دا خزونا ندی محفوظ. دوستانو، دے خواندانو دے پر دے ٹیم کے دیر زیاد علماء فکری دا دغو بسنگ کور کی خوبونا کی دغو بسنگ کور تا رسی دے یر نب کور تا رسی چی تا قزم قتل نکی. دوستانو، تاسو دے بارے کے سرائی دا کمنٹ سیکشن کے پل رائز ہر ضرور کے. وسلام.